چې البیک نه دی کوم زمونږ بستر تیار شو سونه خولي نظاره ښکاری نور صلات ملات د رسول دی ماشاء الله بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه کتون په امید لرم خبر ټیک ټاک سید من بھائی راځو د یو نوی ولوګ سره د یو نوی ورځ سره د نننې سوار لسمه روزه ده د 2000 سالي رښتم کال نن زما د فول ډے سرویس ده لیموزین کې کار کوم کم چې ترانسپورټیشن وی دا وی سره زم بنیوم تا نو ما سره اوس خجیدا وته دې نه پېټرول فول کو ته مونږ سره د الدریس والا کارت وی دا غزه کې سکین کې بس ختمه خبره بس چې سونه پېټرول واچ د غبل ته کلاک کې او سځته خجی دا وا چولې شو 169 ریال خجی الحمدلله ایرپورټ تر اورسیدم هوا ډیره تیز را الحمدلله نیوم تر اورسیدم بخیر خیریت سره کسان مې کوس کلو او زه دې عزت تر علما دې ځکه باز ما ذکر مونږ بہت کم ځکه چې روزه ما دي تا یو دو غنټه پاتې دي او دې ځکه بل څه شانتي سټیو کم آرام وکم هغه پورې باغوي وزګار شي ان شاء الله بیا به تر جماعت وکو د خیر سره ان شاء الله الحمدلله ما ذکر مونږ وکو او دا تاسو کته شي بالکل لرګینه ساز دې پته چې دا وسونه پیړه ونه وا دا ټیبل ماشاءالله سونه دا ډیزاین کې خپل ساز شوی دا تاسو کته شي باقي دلته کې البیک او کیف سی نه کیف سی خو نه زه ته ویم چې البیک نه دی البیک بالکل ډیر زیات ارزان دی او ټیسټ ذایقه هم ډیر زبردست ذایقه ده البیک زبردست د سعودي عرب برانډ دی شو سعودي عرب د بار مل نه دی د سعودي عرب دی جی دند نه تخایا مچ څه څه وته ملایي البیک ګورا ډبل بیک چې کوم دی کنه ډبل بیک برګر تاسو ته په دغه 7.5 دغه ونیم ریال تاسو ته ملایوي څه شو ارزان بل په 4 ریال ته ملایوي په 4 ریال تاسو ته ملایوي نیکټ څه کوم دی تاسو ته په 12 ریال دغه والے چې کوم دی د مہی والے چې کوم نیکټس وی هغه تاسو ته په دغه باندې ملایوي په 17 ریال لکه باقي نه ډیر ارزان دي ځکه پروش نه ملایوي ځکه چې البیک هر ځکه پروش نه علاوه کوي څه شو او باقي چې کوم دی که تاسو دې گاڑی کې آرام کول غواړئ تاسو سره بستر وینو یو خو تاسو سره اختیار وی لکه یو آپشن تاسو سره دا وی چې یاره په سیټ باندې بالغ واچو کمبل واچو او د شسای شو خو نه هغه شانتي سړی خپې راغونډي وي نو دغه وته سکون وته صحیح نه ملایوي نو طریقه بل استه دا سې چل بو کې سیټ بدیت نه دا سې رامات کې دا وخت ته شي صحیح شو اوکې شو بیا پس بابل لوخ کته کې اوکې شو ګډ بزان پس را بن کې اے سی وته سٹارټ کې لوبه کې بالکل صحیح شو ما سره فوم نشه دا ځای خالی وي کنه نو کمبل به زه په دې سیډ واچوم دا جی بالکل زموږ بستر تیار شو بسم الله الرحمن الرحیم دا تاسو کته شي خر ریلیکس پکې تاسو خو خپل سم لاس ته شي زبردست دا وګوره بس اوس مو ته لګ آرام وکړو ان شاء الله بیا به روزه ماتې لاره په زوګه چې د شې وړې ما بیګا نه مو د شې وسار سره درې ګڼو د شې وومه اوس ته لګ آرام کو بسم الله الرحمن الرحیم دا بلک شانتي آرام چومې کو بس اسه سړی وجود تلک سکون ملاو شي یار بیا موږ تر کنه ګینټم ډیر شي ده کنه اله کرو جماعت لرالو خو ماشا الله مړ پزی هو حد کړه ده حد لا وره جی بالکل شګی دی دا غزه دا رو جماعت تیارې او دا ماشا الله سبحان الله لا يخ يخ يا بغاني او دا جی بالکل سمندر غاړه ده یار سبحان الله ویو کته شه ماشا الله سونه خپل نظاره ښکاری سبحان الله ماشا الله د درو جماعت تیارې روان دي او ما چې کم کسان نه اوس دی را ټول راغلی دی وته ولر دی فټوان وسره بس یاره دا تاسو منه چې ما وسره ډو خبرې نه کړی چې کم ځای یې سوګ یې سوګ نه خدا دې کلا دغه نه دی چولی دې ته بوس خوراکونه بوت راوړي دا نور صلات ملات دا در رسول دی ماشا الله ماشا الله سبحان الله دا ټیبل تاسو کته شه دی زبردست سبحان الله سبحان الله جی ہوا ڈیرا تیز چلے گی اسنے چھ پروگرام کینسل شی سیدا اللہ دی خیر کی دلتا چکم دے ریٹ چکم دے دیز 400 والے 600 پوری لگا خطہ بر دازی رازی کنا نو دیکھ لیتا اس تصرف دغا
بشمني معلم تاسو ته دا ملاوي کی دا ناشتا چې کوم وته وي بشمنه چې وته وي او افطاری چې کوم دا کی دا تاسو ته دا ملاوي کی دا ویش به تاسو له کمره در کوي بیډروم یو بیډروم دا پکې 500 نواله چې سو پورې 400 پورې لکه روز روز خبر وي کنه رش ډیر وی بیا ګران دي رش کم بیا ارزان او صرف بوفیا چې کوم وی را دخکاری رو جماعت چې کوم تاسو رو جماعت ل راځي را دخکاری 100 ریال نواله 150 ریال پورې صرف هغه وی لکه باران شو یاد داس یخ هوا روانه کنه عربي کوم عربي کوم الحمدللہ ډیر پر سکون روزه ماته وشو الحمدللہ د الله شکر دی او اوس ورځم چې د امون زتو کوم د ماخام ان شاء الله بیا دا کسان به نیو ایرپورټ کې کوزم ایو افس ته بوک تزم او الله دې راته پکې خیر واچي بسم الله الرحمن الرحیم الحمدللہ دا ماخام د ما کوم سمون په خیر خیر سره وشو الحمدللہ دا اوس دی سا ولس منټه کم لس بجی دي واپس روانه تب د پاکستان می ایرپورټ کې اوس کلو الله می ته بخیر خیر سره ورسی او تاسو دونه ټیم را کول ډیر ډیر مننه ډیر ډیر شکریا تاسو ادا کوم الله مو خوشاله ساته آباد وسه صحت مند وسه جوړ تازه ټیک ټاک وسه او ان شاء الله ملاوی کوبله ویډیو کې تر د هغه فورې تک لا پامانه.